پاسنګین ولسوالۍ کې یو ځل بیا جګړه پیل شوې ده د هلمن والی ویلي چې طالبان یو ځل بیا د دیوالایت پراسنګین ولسوالۍ حمله کړې خو د امنیتي ځواکونو لخوا نه پشاتمول شوې په همدې حال کې د هلمن والی د شمیر مدني ټولنی وایي چې په سنگین کې د جګړې بیا پیلیدل دغه ولسوالۍ خلک لږ دی ستوند سره مخ کړی دي پدې وروستیو کې وسلوالو مخالفینو د هلمن ولایت په شمول پیوښ میر ولایتونو کې په جګړې په جبهه جګړو لاس پورې کړی دی سره له دې چې دا تصویر ښکار شو چې په هلمن ولایت کې د طالبانو د جګړې مشرۍ بهرني یعنی پاکستانيان په غاړه لري خو د طالبانو دروستي جګړو د پرخوال یو لوی عامل له زندانو څخه د طالب بندیانو خوشکیدل هم په ګوته شوې دي اساس پښتنه چې غالبا څنګه بیا دغه توانې پیدا کړې مخامخ امنیتی ځواکونو سره جګړه وکړي دغه ترڅنګ نور موضوعات چې مرکزی حکومت څومره سیمېزو ادارو ته او د دو دوی ستونکو ته پام کوي سلام وخت په خیر زه شپور بختيار او تاسو ته د توضيخي خبري خپرونه لیدونکو هستو په دې خبرونه کې را سره ملمن دي لیکوال او ژورنالیست متقاني د هلمن ولایت خانشین اولسوالي اولسوال خغلې غیرت وزيري او د امنيتي او پوزي چارواکو محمد اکرم بشريار تاسو سره مشه بس بخیراله ولسوال چې په پپیل کې تاسو سره زموږ غوړ پښتنه وکړم تاسو ته ولسوالیا د حالت په تاسو ته معلوموي چې طالبانو څنګه د غټواني پیدا کړی د چې بیا ته جګړه کوي په پراخ کچه باندې جګړه کوي اصلي ستونزه تاسو په څه کې یونه په لمن کې ا د سلام په وړاندې کول ټول محترم تاسو ته د افغانستان ټول محترم ولسته هه پسنګین کې د دغه دولت دره تکسره د درلسکاله امشې دغه دولت د سنگين ولست د یو دښمن پسترګ کتلي دي او هغه خلک هم د احساس کوي چې مشت دولت د دښمن پسترګ ګوري په الته یو ډیر قوي کوم د هلمن ولایت چې د ساګزو کوم دي همشې در تهدید لندې دي همشې د خارې جانو د طرف زمرده دولت د طرف داسي, آ, م, آ, دا سي پداره کم شیوا ورځي چې هغه یعنی د پیساب چې غوړي چې جنگ په مابین کې <تصفح> واسي ټول سوال ته تاسو برحالو ټول سوال یې اسیلته په خاښو دا هدف مې دا د چې موجبه د هميشه د निजामي مش ډير فوکس د دولت هميشه د نظام سازي هو د جګړې په خوا و روانو چې مورش د دې تووسې ضرورت نه لوره تقریبا د 70 کال کې چې د یو بل سره وجنو هغه هم افغاناندی هغه پښتاناندی د دغه وطن خلک دي مورش باید د 10 لارو سره کار وا خو چې اغه د ملکی سازي لري ا دې خپل هغه خلک دار کو چې په کوم احساس باندې هغه راپورته وي جنگي دلیل چشته ويلي د مشکلات په منب کې راغلي دي نو موهمه خبره ده چې مورش باید خیر کدی دا احساس کوي چې دولت زبر سره هميشه دو دشمن پیسې با باندې روان دي موږ باید خپل پرګرام چینج کوچو لی دو د ملک سازي په دغه په خانشیل سوالي کې چالتو سوالي ا سر طالبانو سره تماس دیول دی یو دلیل څه وایي چې ول جګړه کوي اغه دلیل دا وایي چې موږ د دولت د بعضي پروګرامو سره ناراض یو ها موږ سره په دار کم برخرد کیږي چې تایید کیږي یعنی دا بعضی شخصي مسایلو د 파ره بعضی شخصي وګدي دي چې په دولت کې مطلب بعضی خلک دی چې هغه د قومي مسایلو ته لاسوهنه یا خپل هغه خپل افخاني وګدي خپل افخاني مسایل ته توجه ورکی دا د د نوی مفکوره سره نه ورځي چې جګړه باید څنګه د بینولار سي جګړه په دې د بیننه ځي چالت غټ کوو وای واستوي هالته تشکیلات د دولت لوکسي ټانکونو لاري پنجابيان او پوردوجو په باندې خبري کول او جګړه رهبري کوي الته زه دا خبره هیڅ زه دا خبره هیڅ نه تاییدوم او نه منم او که هرڅوک دا خبره کوي دا یو ثبوت پاسه هستی رامه تخت ساده خبر دیو کی <applause> دا <ده> یو تبلیغاتی <applause> دا یو تبلیغاتی خبره ده چی هلت پنجاپیان راځي یی تاسو دا را دوی دا زره دوه مطلق کرا دوم په افغانستان امنیت شورا یو خبر تازه خبره کړی چې پاکستانی په پوزیان او د طالبانو سره په ګډه ورته افغانستان کې سبا د خلکو د دې چې یو خبر د تل کوم افغانستان دا ست ځای نه دی چې هغه د پنجاپی د واسطوانی چی راسی افغانانو باندې مستقيم واره کوي دونه جرأت نه په پا پاکستاني کېستا نه په ايراني کېستا نه په تاجيكي کېستا چې دا سرحدات زموږ د مستقيم په موږ باندې واره نه کې اصلا باید موږ دغه دا جنگ در کوچي ولې او رس په ورځ دا جنگ دی دیږي ولې د خلکو اوګ دې د دولت په مقابل کې دی دیږي آیا بل کم داسې لار نهسته چې موږ وسو کوي چې د خلک برت خپل ضرورت رانیږي څوره طالبان تاسو <تصف> راضي کړی دي چې دولت سره یو ځای شي طالبان راځي کول مختلف طالبان uh, دي طالبان د سینه دي چې یو گروپ دي که زه درته وایم چې مطلب یو uh, گروپ طالبان دي په د هلمن کې ډیری مختلفي گروپونه کار کړي د مختلفو خلکو لپاره اته uh, په اساس د دې د سیاست د ساتلو لپاره د خپل مختلف گروپونه جوړ کړي دي هغې خو نه طالبان چې واغه وست درک نه لري یاغ نسته خاص یو د ډیل په اساس باندې یو کې سره وانه ده نو ځکه دا غه یو دا دل ساس په نظر باندې چا تر منځ روانه ده دا دل د چا تر ما بین روانه ده دا دل چې د افغانستان د پاره یو غلط نیت لري اول باید موږ دا تطبیق کوو چې دا څوک دي او د افغانستان کې دا خلک زنه نه پېژم چې په 달ار باندې راضي او خپل د سیاست د ساتلو د پاره د څه هدف لري او هغه تپن خارجي لاسته او که په پاکستان کې هم دی آلتم خارجی لاس تي دلتم خارجی لاس تي نو موږ ولي خپل د امساګان سره دشمنان ولي دز موږ د دشمنان دي ولي موږ ولي طالبان را دي په یمن کې جنگ کې دا طالب څوک دی دا څوک یې مایا کی دا ولي حمايکې دا ولي د راملس استفادہ کیږي په یو نوم په بل نوم از موږ دولت نسې کوچ د خپل ورونه راوګرځي د از موږ کوم نه راوګرځي د از موږ خلک راوګرځي بیا د تاسې د دولت یو یو مسولیت په وسوالې کې تاسو ول نه شي کولای چې د طالبانو ته وایئ چې چګړین الله سوخلی یا, یا, مج... یا خبرو سره وکړي موزه کوای سوچ د طالبان سره خبرې وکړو اته ما په زده کری شو سوال و ما مستقیم رئیس جمهوریت په لیک کې لیکل دي چې جناب محترم رئیس حب دغه پروګرامونه وس موږ دلته امریکه او کوایسو چې دا خلګ راوړ په دغه طریقو باندې هم متأسفه نه چې شاید د دې مسؤلیتونه د دې شاید پغات پروګرامو وختایي توجه نه وسوله چې هغه ساسو چې ما د ګریسته استعفا ورکړه ډېر کومي خلګ و چې غوښتل چې د دې دولت سره همکار اسي ورسره وځایسي هم متأسفه نه موږ موږ ورته ځای فور پر حقیقت کې یعنی حکومت هغه چې په عمل کې وایي په خپل باندې وایي چې موږ خبرې کو اصول کو په عمل کې هغه چې سنشتوله غواړي دولت عامه هغه یو پرګرام غواړي یو اساس خلګو ورچ پراس کې راسي چې د شپاک نیت خوانداني د شپاک فکر خوانداني واقع د د زو د زو د ز د زو سړي په اساس باندې چې هغه خلک مړ کېږي هغه afghanan دي په داسنګین کې چې ارت سو وجل کېږي زپه خبریم ټول د دغه سنگینو د دیالمن غشتلي خلک دي په دا حاكم چې دی د پولیس د ازمور د چې وجل کېږي په یو سنگین کې موش په دا تقریبا و ساته په پختنه داله چې ولسمش کرزي 200 200 د خبره کړې ده چې چې ته چې جګړه شوي چاودنه شوي د په مستقیمه غیر مستقیمه توګه باندې ویل دي چې د طالب په نوم تر سره کیږي تاسو په لمن ولایت کې یعني د سوالي کې سوال پاتې شوی است فعلاً مول سوالي است تاسو معلوم ده آیا جګړه د طالب په نوم ده که واقعاً طالب ده جګړه کوي نه نه جګړه د طالب په نوم ده او د هسي یو فضا په لمن کې ایجاد سوی ده چې دولت په او خپل په چوکات کې دي او طالب خپل په چوکات کې دي امور په ډیره سادهګۍ سره کوي چې د خپل پروګرامونو پراخه کوو هم متأسفانه چې دوته تاسو معلوم دی چې موږ دولت خپلونه امکانات نه لري موږ زیربینه نه لرو چې دغه ساحه کې تاسو سره بشره وکړي اکثره دلمن خلک دي د پښتونې دي خلک دي چې جنگيږي بیا خو طالب ته چې جنگي بل څوک نشته نو بله نو خو بعضی اجرات ز د توائم چې بعضی غلطیاني په مشکېستا یار دې مهالي ادارو د دین نيمګړتیاو لقبل خلک لا دې طالبان شيوي bale lakazba yaw misal dar kam pa da muzh da mamad zay kom che de afghanistan der dasi dasi pa sab pe sab der ghashtali aw der dasi peshrafta aw da sh fikr khawandan de مګر ما چې وکړل دي په د طالبان سره بعضي خرق د یو مجبوریت پاسه اسولارو بیا م‌آپشتنه د نیوکراتي توسخو محمد ځان خو سردار خیلان دي او توسخو ډیر داسي د یو شه مفکوري خاوندان واس سره کم د دې سره یو ځای سی وی است نو دې ما ته په جواب کې ول چې ول څه محترم موږ د یو مجبوریت په اساس رغلیو د غلار مو اختیار کړې مال څه مجبوریت ووایي ز موږ د پدریم ځکه دي اوس یو بلڅو دي په دولت کې یو څه صلاحيات لري نو اغز موږ ځکه اخیستې د اسناد شانه په جوړ کړې دي هڅه موږ ډېر ووږستل د د دولت خلکو ته وارلو هم موږ ته یو چا غمون خړې ده دي په دې خاطر چې هغه بل خلکو یو څه پیسې مایساو پروګرام به عمل کړي به رامال نو تاسو ته طالبان سرڅنګ وای موږ مجبور یو چې واره طالبان ته چې داس موږ په ځکه پدریم زکه خپل جایداد وساتو او طالبان ته مو وای چې زموږ شریکاري وکي طالبان راتوول چې که تاسو مشرتامکاری غواړئ نو تاسو باید تاسوم باید مشرتامکار اسئ

طالبان <تصالح> دغه طواناین لري چې امنیتي ځواکونه سره مخامخ جګړه وکړي اما په دې وروستیو کې دا اصل دلکیو ولکېږي چې په اکثر ولایتونو کې دوی مخامخ جګړه باندي لاس پورې کړي ده مخامخ جګړه کوي سنگین باندي دا دویم ځل ده چې عمله کوي نګرار اشاره کوله ولایت باندي فاریاب کې یوشمیر نورو زینو کې تاسو فکر کوئ چې څنګه طالبان دغه طوانای په داکړه چې مخامخ جګړه وکړي او جبهه جګړه وکړي بسم الله الرحمن الرحیم جناب شاپور صاحب د تاسې د میلمنو او د ټولو لیدونکو او اوریدونکو په اجازه ز د سي ارس کول غواړم چې افغانستان یو مالولي وځه دا چې د 400 التون د یو جکیډلو او د ادغام نه د وزم سره غلې اصلا په دولتي چوکاټ کې سره کم چا لازمه ده اغه سه هم آہنګي او همغږي وجود نه لري نو داسې نور عوامل دي چې هاغام د طالبانو د انسجام او د طالبانو د یووالي بایس ګرځیدلې ده مشخص تاسې د سنگین خبره وکړه چې بیا به نورو تلیفونو باندې بیا هم خبره وکړو په سنگین کې تاسې خبره سهي چې 200 ورځې مخکې لسبند ورځې مخکې جانګو او دوی په ډېر فاحش شکست خوړو بعد د شکست نه دوی بیا هم د دې خاطر خپل انتقام واخلې په یو عظيم لشکر سره راغلو او د دولت په مقابل کې بیا جګړه شروع کړه چې دا ترننه پوريدل ته مو تا ناستي دا جنگونو دوام لري اې دې لپ داده چې اصلا د مونږه دولتي چارواکي خصوصا د امنیتي निजामون چې کميودي دوی په مانسکي یو د بل سره همکاري نسته نو کداسه مبالغهونه کومه په هر کار کې اغه مسلکی بودن ډیر زړه ضرورته متاسفانه د مونږه تاسې ټوله رښتې خصوصا په اوسنی وخت کې دا نهاد امنیتي درې نه دونه چې کميودي دوی په مانسکي دغه مسلکی بودن چې د قران حکم هم دی چبایت کار اهلی کارت اوسپری مګر متاسفانه دا شب کې نسته دي دومره د مونږ امنیتي ځواکونه د دشمنانو سره مخالفت نه کوي لکه په خپل منځ کې صدې جنجال دي نو د دې د خاطر چې یو انسجام منستراسي د دوی په منځ کې وامنګي منستراسي یو د خ... یو د بل اغه وظایف چې کم یو دي اغه درکې او یو د بل سره همکاري وکي وسته فکر وکړو چې دا تنا په هلمند ولوسوالی ولایت کې یا د سنگين په ولوسوالی کې او د هلمند ولایت کې جنگ نه دی بلکې تقریبا پټول او څلور دي ولایتونه کې ماته ګډ جنگ روان دی مګر ولایتونه کوي چې جګړه وس شل سوي دی دغه څوار لس ول شلو تر رسیدل دی چې ډیر شدید جنگ پکې روان دی من جمله ولایت هلمند اما کدي دي اصلي غم نو خورسی او د دې یو چاراسازي وسوونکی د بقایې په شکل بندي و کی او همکاري وونکی دا امکان لري چې دا جنگونه دا د کوم جنگونه چې اوس په دې شو ولایتونو کې دي په شل ولایتونو کې دي دا څلور دې شو ولایتونو ته تکسر تا و کی نو په کار خبره داد دا چې کوم څوک چې کوم دی چې مقرريږي د هغه سوابق وکتلسي د هغه بیک گراوند وکتلسي د هغه مسله کې بودن وکتلسي بعد دغه نه په چوکي باندې د مقرري ما فکر نه کوم چې اکثرا امنیه کومندانان یا نور پوزي کومندانان چې دي چروک شي دي اکثرا په مسله کې کسانو داس ویل کیږي یاره د مسله کې زی مشخص دی پولیسو په چوکات کې درته وایي چې مونږه څلور دي شولایته نه لرو په هر ولایت کې ټول چوکي فعال او اکټیو دي مګر دا درې په کې به به ژوندۍ لري کمندان دی امنيت او رئيسي جنايي څلور د شولايتون دي د 70% ما ته نه وایي چې حتی شل فیصدا د دوی مسلکی وسیږي ټول هغه خلک دي زکه چې مسلکی سړی وسیږي هغه خپل ځان هم پیزني طرف مقابل هم پیزني قانون هم پیزني کوشش کوي چې هغه یو یو نظام منسره ولي د جبهه نووزی یو نظام منسره ولي قانون پر نظر کی ونی سي او د قانون حاکمیت اومني مګر اوس په متاسفانه قانون ته هیڅ توافق نه ده څه فکر نه کوي چې په ځینو ولایتونو کې ازيني سمو کې تغستاس فرموله برک ثابته شوې ده هغه په دې معنی چې د مشخص نوم نخلو داس ولایتم شته چې قومندان د امني کې په سابقو قتل شي صرف سلو سل کې مسلکی نه ده اما تر ټولو خ جګړه غکی یا ته ټول خلاص راوړنه ما کس لري با جرته کار کول کا شي ولا د در سر زمانه شاهپور صاحب منتهه فعلا حالت د جنگ ده پد جنکه اغه نفر په کار دي چې اغه نو حساب پسي وګرځي او محاسبي پسي وګرځي او فقط جنگو کې وداو کې وغه و کې زه داوی ما چې د جنگ په وخت کې جریان دي جنگ په خو کې نور اغه مخنيوي د جنگ لپاره هم باید کارو کی د جنگ چې یو جرم دی یو جنجال دی یو مرګ دی د غېد وقایده پر هم باید کارو کی تنها جنگ کې کفایت کوله جناب بختيار صاحب فټ 7 د شتګ د افغانستان کې جګړه کوي دا تاسو د پراخه جګړه باندې چې وسلواله مخالفین لاس پوری کړي یو لوی اعلان تاسو په نظر باندې د امنیتي نهادو ترمنځ نه هم غږی دی بل غیر مسله کې بودان مختلف عوامل دي په دې وختونو کې ګوره غیر مسله کې بودان ډیر اومده خبره ده د قران حکم دی چې تاسو امانت دي هغه اهل ته وسپارئ ان الله ی امرکم ان تو ادل امانات الی اهله و اذا حکمتم بین الناس ان تحکمو بالعدل مونګه فقدا د وطن د اصلاح لپاره نور راضي ورونه مونګه زه اول زه کارشناسان نظر وایو انتقاد کوو انتقاد کوو مګر لاړه حل مونږ سره ډیره ضعیفه ده مونګه د انتقاد په خوکی باید یو لندیز مونږ له روز په دې کار د سي انتقاد کوو مګر د دې حل د لپاره د خبره په کار ده دا ښه ده دا کم نظر کیدی ول څه وایي انتقاد د وکو اول خو متاسفانه زیات سياسي انتقادونه کیږي زیات عجیب او غریب تخریبي ورته وایم څه ورته وایم د سي انتقادونه کیږي انتقاد د دی دیموکرəsi جز ده مګر انتقاد ځان لپاره شرایط لري انتقاد کل کې د سرني لپاره دیبلو اصلاح باید دویږي مګر دلته په دي شکل باندې نه ده نو منګه دا وایو چې اغه څوک چې انتقادونه کوي په خوا کې ورتلار دي حل هم قنیسه بیا په لومړی مسالې څخه څه ته شوې سوال ته بشاره وکړه چې از دې کسان دي د شخصي مشکلاتو لکبل نن تللی طالبان سره یو ځشې ویډیا د ځمکې مسأله باندي یا نور مسایلونه فکر کوي چې طالبان اوس یو خپ بستر وی د خلکو لپاره چې ستونزه پیدا کوي یا حکومت سره یا بل چا سره او طالبان خو ته ولا شي په پاک واخلي پاره کې مکتب بمؤسسه یې پول بمرانې د دې لپاره چې خپل اهداف ته ورسیږي بسم الله الرحمن الرحیم اشرف ازګز فکر کوئ چې دا دمر ساده هم نه ده چې پقته یو بستر وي دا بستر جوړ سویه ده دا, دا لپاره د یو استلالات او کارډیمنت ګارمنټس د دېغه جګړه په پتن باندې اندغه بستر جوړ سویه ده دلته دا دا بالکل ورته کې سویه ده جوړ سویه ده په خیا ده جوړ سویه ده دا, دا بستر او هغه سویه ده بلې د دېغه بستر دا واردول لپاره دا داخلي فاکتور نه امشته بالکل د افغانستان د قضوب زه خو لومړی لومړی ستر د عامل لمړی ستاسو ملي اداري فساد ګرم په افغانستان کې اداري فساد د محلي اورګانو د محلي اداري د خدمت وړاندې کولو ټول سیستم ایمنيټی سیستم او بلخره د خلکو د باور درال جذبولو هغه ټول حکومتي واکسی بدله لپاره استعمال کیږي ول څه باور را جلب کوي ول څه خدمات په مقابل وړاندې کیږي د اداري اصات بلکړل ول سوال د پیسو په مقابل کې مقرري دي امنيه کبړ دادوي ولا کمانډان د پیسو په مقابل کې مقرري ارزې شدې د اسکار دي د هاري اها د باطا تنخوا د په بالکل د مافیاي کړو تر مز د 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 کابل کې د ټيلو خرڅولو له د غوښه رايستلو د د ست بازار تنخاول له لو د لوجيستکس څخه غلا دور مسایل وکړي دغه پاسات بل کلام د امنيتي اورګانونو اغه په داس سره ایت باندې باندې چې په دغه کې یان په ټولو دولت کې خصوصا په کورنیش کوله خصوصا په هغه ځای کې چې بیا وروزه چې په اړه کې په هیلبن کې په ګریش کې په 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 شنداند کې یا په نورو نه عاموله سوالوي کې هغه سیمو کې سره غره انته اداري فساد بالکل بې دات کې اداري فساد زیات دی دغه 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 بستر د طالبانو نور هم پرخه کړی دا یو خبره بل مهمد الله طالبان اټس وخت د عمر کمزوري نه وویل کې ساکل چې کمزوري پروفسر کا لقب زیرو زخه دی واجب څه غوړم هیڅ کله دا جګړه چې دوی تر سره کوي دا دا, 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 دا جګړه هم پروپوزلی جګړه دي دا جګړه هم له بهر څنګه تنظیم شېږي جګړه دي ځل دی خبر سره موافق دی ما هغه پنجابای طالب سي ورځي ځان چیبي هغه کڅدل تبرج څالتبرج هغه بالکل راتلایسته دا خبر هم بالکل تثبیت شېږي د لشکر الانصار یا سپای سابا او یا د لشکري تهبا خلک بالکل د د لشکري تهبا د غرب خرق جنگيګي لږ خلک سره په همت کې وازداي خبردارل سلته د ناټک مافیا ده د مخدره موادو مافیا ده د تقریبا 2.8 میلیارډ د 5.2 میلیارډ ډالر سره کاروبار کوي د دې لپاره د جګړې د غبرابرۍ کړه د سوخت مواد برابرۍ د جګړې لپاره بشري پرسنل برابرۍ د جګړې لپاره بشري ځوار کو پنټلشل جوړي د داخلي کمپني کې د غلطار دي دال د اندګي سی بي له بشري مارکیټون څخه د بشري کورا ټولي یا په پنجاب راټولې یا له غسراټولې په دې سکتور د موږ دوی ستړ د غره د افغانستان د خلکو زدي افغانستان د بلات خبره کوم هغه د پاکستان هیڅ کله د غړي چې د جغرافسونه پایتونه دي دغه جغرافي پاکستان په کټ دی او کړئ قاتل روبي او د پکت پروپوزلونو یو څه ما ته پیدا شو چې تاسو اشاره وکړه چې جګړه ترشاه بل څوک دی یعنی دا جګړه موږ ساده نه ده چې د افغانستان کې څوک څه پاسيږي او دومره لوی قوت چیلنج کړي او ورس سرخوګي اور ته پیدا کی یو یو بل سوال درته چې فساد بیا څنګه پنجابی ته د زمينه برابروي چې پنجابی راشل ته جګړه وکي یا بل چاته څنګه د زمينه برابر کوي که فساد ګوره که فساد نوي زه د ترانسپریسيټی پلیچاتریکي پدې پلیچاتریکي پنجابی طالبان دغه شیلو زه پدې خبره ورته چې د پاکستان د حکومت لا بودیجیس رپلسيرا المسؤولي دی اولاد غځه اخلاشي وي حتی حتی د پاکستان د استخبارات د دې لپاره یو خاص پټلري سکله هم دغه د پړ دغه چې بل د لشکر طیبه د نور انصار الاسلام مرتوا چې جن ډلی دی پاکستان سپوځي ومني زمير دلی دی د دې انصار چې دلته چته غريږي عملت عملت د پاکستان پدې پا کې بالکل د پاکستان مالیاتي مالیاتي سیستم پدې خبر ده چې د پیسې کوم ځای څخه وځي چې ته یو بتاوانه هغه اکثر Taliban ملکي جوړول صف شړامت کړی په فرمان باندې خوشي ودی به عدالت څنګه پیسو باندې دا مساله آیری جمهور پته مسله دا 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 شپاک راځي او درې راځي بخ کې ډېر مشهور پاکستانی دغه و بنجان هغه کس چې یلا کس امریکایان خوشی کړی دي امریکایان خوشی کړی امریکایان نور خوشی کړی دي مثلا د کندهار ده له زندان څخه وشړل سو یا وېستل سو د دې لپاره تونل وېستل سو کیلومتر تونل و په دې ټول کندهار کې حتی په دې باندې د اواب چغاکم خبرې کیږي دلته ولا تونل کې قبل پښتن لارم قنيسه بغداد دي چې څوک لکه د افغانان حکومت هڅه کوي چې یو دا چې په باطن کې څو غوړې نه غوړې ه빌 خبره د اما په ظاهرن طالبان باندې غږ کوي چې جنگ مکه وي راضي سول او کوي خبره او کوي داو کوي طالبان حاضر شي ونی دي اما پیو شمیر ولایتونو کې هم د طالبان یو سوال مخالفینو <سؤال> عادي خلکو ته مشکلات جوړ کړي دي یم په کې عادي خلک وجل <سؤال> کې او ز سنگین خلک هم په جګړه کې قرباني ورکړي یم نور ستون سره مخ دي بیا هم طالب چني ولکي بندګي دا سنوي کوي چې بي د ولسمش رحمت کړز په فرمان خوشيکيږي بيته د څه لپاره داخلي بي خوشيکيږي یو خو دا خبره نه شې افغانستان حکومت طالبان خوشيکلي دي به دغه ور کوي زبکل کون د ولسمش شر دفتر په دې سکتي خو زه هاتو کولای شي ولسمش شر د کوم پالسي پساس بعدي یع د دبه چړنه شي د دفتر شته ا د د د اساس قانوني د بل لا حقوقي مشاويري نشته پارک ورسره ناسلي او د دې د دېسيو دغه خبر د کړي کیني بي ګنا کساني خوش کړي کیني ګناګار کساني خو هغه بي ګنا باندې خو څوک نیو کنه چې بي ګنا سره نه باندې شي اما داس کسان شته چې مثال وراندې کیږي چې خوش شوهي دي په ولایت کې تل د جګړې رهبری په لاس کې اخیسته په قندوز کې دای اشاره کوي په غور کې دای اشاره ورته کوي په یوشبه نور سیمه کې و بالکل د سيفي زتوه لکه د جګړې تر شا د دې ګلیټ شپ پټا وامل افغانان نسخه ابزاري وسيله است دږي ابزاري کارخسته طالب پکټ ابزار دی بعد ته ویل دوه درې واري مپ دې مسګري طالب پکټ هغه دسپاک یا تولیا تاسو ورته یا جام پاکس موږ تاسو جام پیو چې د قصاب خالي په مخ کې هغه جام پاک او هغه تولیا او هغه ټول دې پکټ قصاب پخپل وینو ککړ لا سنال تولیا او په دې ټولې پکې دی طالب نو پروته دا طالب دا هغه کړی طالب یو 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 د جګړې لپاره د د جګړې لپاره د دې درې لاسو کې یا څبان درې لاسو کې یو په افغانستان کې به سوار سړین په دې باندې پیږي چې څوک د په افغانستان کې لاسوار نه کوي جګړه تلمنه و هي یا نور بدبختی تلمنه و هي یا لاس لري په دې مسایلو کې فکر کوي چې دا اوس یو بهانه هم وی کله چې په ولایت باندې جګړه وی امنیتي چارواکي به دا خبره کوي چې چا یې سای ده دا یو بارط په شکل باید فکر کوی ځات زو زو زار ابي د تشاروا کوي دا وایي سدل تا سايدل هغه زيس خرهغه دا د دې د بيک پايتي خبره ده درسته دي سايبي زه درته وایم چې ته یو مضبوط او منظم او مرتبيت نظام وجود ولې یو مضبوط امنيتي نتورک وي یا جالمي چې کړه ز ز ز لې ولایته سوال منته ده چې سايد د تصنيع خداتيي ست نوم دی نو شپوره زرګه باته له دروازه غین له باديني نه رات څوک راځي د مصلحه د روزګان جوړېته لا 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 شرو بوسخه دا حرکت کوي د ودغه تصېبل شاولې کوړه یا د هلمن له چوتوسخه کړه له چوتوسخه جي حرکت کوي دغه خانشین تزي یا مصاقلات تزي له دغه ځای څخه داس پسې ځي کوړه آیا دا دومره شپږ دا ولک د پار ساکل ب ام ديتی پرسنل او د فای پرسنل لرو ځکه ځکه کوز دا ټول پرسنل چې جوړ کړي دا پساط پل چړي دا دلته په قط بیاغه په خبري ترازن په بازار کې میکړې وسی دلته په قط د د ټول ائی مین یتزواک د د پاسپ کېدل او اساسي عمل بازار دی جناب جنرال صاحب اشاره ورته وکول چې نان پروفیشنلزم د یا په مسلکي لاس باندې کاډرونو کارن ورس پرل دی دا دا بالکل د پاسات ځای ګنده دا زړه جنرال صاحب له خبري سره ایګری کوم بالکل سره دغه موافقم اما دا بس د کډرونو ته کار نس parallel کیه احالات پاسې دي او پاسا دم داسې نه دی چې پاسا د خپل د افغانانو زیګند پاسا د کمپنیو زیګند او پاسا د ډونران زیګند پاسا دغه ما په ف... دې خبره باندې خاني سم نه شکه لکه مون داخلي فساد ګرو ته برات ورکوچی دا خو زیګ نه دا وای دی مونږ ته وټان زمونږ د خلک ځکه بلدی دا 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 د بشار د حقوقو په نامه د هي پداري په نامه د پزرهاو نه نه د خلکو جګړې لږ د ټول سره خیانات کوي یا دغه ټول د پاساژ کار دي at ce شو اور نه ستر وسه کړی دی اگر شهار کړو د پاسا بله ول سوال چې تاسو فکر کوئ چې یو لامل د جګړې یعنی بل لامل په دولتي او حکومت دي ورو کې فساد وي حتا دوی شراه کوچولسوال په پیسو مقرريږي دی خبر سرتا سره صفقه چې فساد وي او بلته ولسواله پوری کسم په پیسو مقرري شي تر انسان وادجام په پیسو مقرري شي بلې او امکان نري په یو دولت کې دا مسائل راځي دا کوچني مسائل دي چې زه ډېر ورته توجه نه ور کوم یا ولسوال به مکرريږي یا په پیسو مکرريږي یا کومندان مکرريږي په پیسو هدف دا دي چې موږ باید د داسې پالیسی څه خلار د پالیسانو یداسه پروګرامونو جوړ کو چې هغه وڅی کوي چې مطلب د نوي اثر د نوي سیاست د نوي دنیا سره په پا... په فهمه تفهیم سره ورسیږي اما فکر نکوي قانون لرو په قانون کې فساد منه دي قانون کې رشوت منه دي په قانون کې کار ویل شي و خلک کار توس پري اما دا چې ملکی ګینه کلاس پالیسی شل پالیسی سلنيو پالیسی جوړ شي چې ملنی شي څو تکرامونه کې په اساس د بینځي دا داسې نه سي د باندې تلیک لکه چې کانیس عبد الله تا گاډ سي او زه د تو هم چې دولت داسې دي دولت داسې دي دا په پیسو مکررېږي نه د دې لپاره یو ډېر اساس سیستم پکار دي د دې لپاره تاسو فکر کوئ دا خبره دروغ وي تاسو نه شته په دولت کې تاسو ته رول هدا پرې بي زه نه وایم چې نهسته اما په د سي غټم نه د لکه د کاني صاحب د سي وای لکه د جمهور شروع چې تر ول سواله ګرځه په پیسو مکرر سوي او مکرر کړي چې حادثه دختاران خبره دا چې ګوره ز یو خبره ګوره بختیار په صد په صد د تشویق نه بهشته ګور ته بختیار صاحب محترم بخښنه غواړم کاني صاحب محترم مژ ز په دې باندې مطمینه یم چې د افغانستان نوې نسل دنیا ته چیلنج ولاړ دی دا سي پکو مبرخه کی په هره برخه کی کواسته خو مهمه خبر ده چې د دې مور سره سالم رقابت وکي په دا رقم نه لکه دا اوس چې دې په موږ باندې را روان دي زغپل دو دشمن پیژنم ډوډۍ هم غرما ور سره خورم ماشه هم ور سره خورم دلالته را سره نهستم دي شاوخه د دې زما دښمنان دا چې د د بې غیرتی او د وېژدان دانه مانی چې زما سره په یو کاسه باندې جوړی ام خوري او د پردیشاته تزما دښمنه مې زه ک دښمنی که, که راسه د افغانستان سره دښمنی وکي مګر په یو په یو دار کم چوکاٹ کوي چې مش په پا تورش پاکي مساتي زات تای من اندر کوم چې د افغانستان نوې نسل او اوس جناب رئیس جمهور توا او دا دوه کاندیدان چې د ډاکټر صاحب اشرف غني ډاکټر صاحب عبد الله کڅ توغواړي چې د ملک جوړسي تر خپل شخصي خوښه ته تیرسي دا اوس چې توس په تلویزیون باندې تاسو پرګرامونه راضي تاسو نظریات راضي او تاسو د لانډ فکر چې راوځي موشته موږ ډیر په تشويش کې فواحات سره په تشويش کېو دا د ددي فکر او د ددي پالیسی موږ نه مطمینه کړي چې دی به دا جنجالونه د افغانان د بیني سي مګر زه د تیوا مشوره ورکوم چې د افغانان راتلون کی نسل هم پنيت پک دي هم غشتلې دي هم یې واستوان لري د دنیا چې په ډیر وخت مختتللې ده مګر موږ په ډیر کم وخت کې د 300 ځانوراسو دا زه د تشکارا چیلنج ورکوم امریکا لندن او ناتو او امصایا مملکتونه هرڅوک چي دي ا دې اکل لرز رسوي وخت داسې مکووي په دغه افغانستان کې ورڅې توس په دغه کلو باندو کې د مندو د زروسه پښتنه وکی د مندو د روسان خبر کړي د پلا روسان خبر کړي د خلکو د مشکلاتو خبر کړي دا رقم مې کړي چې تما ته وایي چې ما ته پیسې راوړي موږ فکر نه کولی چې رئیس جمهور پیا امریکایان چې د مالی داری حقوق له پلا دا افغانانو پلاس ده مسال په دولتاس په اول سوالي کول سوالي است هغه سوالي کې تاسو لري رئیس جمهور بشپړ صلاحيت لري او مسولیت لري بله صح که چې څه د اقته ونه کې په خپل ادارې کې خلکو ته کار ونه کې بل ونه کې تفکر oh. کوي چې د تلټه امریکای یا پریتانې بل څه منه اوس خبره ده چې موږ از موږ دولت باید ډیره توجه د افغانستان زیربنا توار کې موږ د دنیا خنټرین مملکت افغانستان دي دا که څوک مني کني مني حکومت صاحب موږ افغانان ثابت ده دا چې موږ په تورش پاکستان تل یو دا هلایده خبره ده موږ زیربناوي لرو ش ستراتیژیک نقطه لرو شي آتا ټوله سیاسترلین کوي په یو په دې باندې خبر ورکړ غوايي غوري اوس په دنیا کې افغانستان په ظاهيري شکلو مشکلات ملمیږي أما دنیا یو په بل داس سره ګډل سوی د یو بل تداسی غلط دي دلته چې راغلیز موږ سره یو په میز ناشتي خپل اصلي دشمنان دی دي موږ بیچاره غان نو موږ په هیڅ خبر نه یو دی خپل په مابین کې سره اختلافات دي موږ د ذریعہ کېړو موږ ملک د جنگ میدان خړې دي دا باندې موږ څه کوي خبر دا بهر نهان د پاکستان د لارې باندې دغه مملکت تر غلي دي د امریکایان دل تر رسیدلی برتانویان را رسیدلی د دلته په میلیارډو پیسې مصرف کړي ولدی خپل ادافتونه ورسېدل چې دغونه نورم سربکي دغونم ټیکنالوژي نورم محتولات سي په دغه مملکت کې ستوس نيكونم شکست خوړل دي توسم دادي وشکست خوړل کې په دې ډول باندې د طالبانو جګړه ته مشروعیت نور کوي طالبان ډېر یو کوچنی جز دی بختيار کوي دغه خپل پروګرامونه دي چې موږ غاړي چې په ضعیفه کېدلته او موږ نسې کوای دا نه تو نه اوس تغیر کړی دی اده په خوا خلک ندی دا اوس ځوان به دا اوس ځوانه طبقه ودی ته دا ثابته کی چې افغان افغان څوک دی افغانیت چیستی د دې خاصیت چیستی د دې خصوصیات چیستی د دې کلچر او انانات د دې دنیا په مقایسه نظر لري موږ ټول څه دقدر پستر ګورز موږ یو هم دښمن ندی مګر دی وله موږ ته دښمن پستر وله موږ ته zarar رسوي وله رسوي نو بل ما ما مساله بشریار سپ چی افغانستان کې جګړه ده جګړه په مشخصه توګه باندې هميشه دا ویل شو چې تعریف شو نه ده خلکو ته چې جګړه د چالو خانه ده د څلور پاره ده او مشخص هدف دې جګړې څه ده بل اخر نن چې د دې حکومت یادي دولت لاس کاله دولس کاله څلورس کاله روسه یو سوال وایي چې جګړه د خارجيانو ده خارجيان صداقت نه لري افغانستان ته فکر کوي چې دا د جګړې بل اړخ یا رنگ وی موضوع بل څه کوي جنرال بختیار صاحب کته سه ما ته یو دغه وخت راکئ زه په داسې مختصرا دا د دا دا افغانستان وزارتوله کمه کمنغو تاسې فلسفي خصوصا ډیلیکټي فلسفي اصول ته مراجعه کوئ البته ډیر زیات قوانين ست چې د افغانستان سره ارتباط لري خو په دې ټولو قوانینو کې دادرې قوانين ډیر زیات بر ژوندګی لري قانون نفی نفی قانون جامع اسباب او قانون علت و معلول م. کداګه د نور نیمه سر فنهرو کو په علت معلوم کومه راسو نو د دې جملې نه افغانستان یو مالولي وزه ده د څو علتونو مالولي وزه ده کچرتہ د علتونه امحاسی محوسی خود په خود باندې مالول اسلاکی ګو حساب برابر دی تاسو فکر کوی جناب بختيار صاحب یمنګ ډیر عمر ده ډیر زیاد فراز نشیبم لیدله د ډیر تودیو سړیم لیدلې دی په افغانستان کې په دې دیار رسکلونو کې سابق دي غي نه تاسو دومره زیات فکر مکوئ په دې خاطر چې د افغانستان حکومتونه چا پر رسمیت نه پیژندل یا اوس هم په دې ټول بحث ده بلې دیکتاتوريګان وي په دې دیار لسکلو کې چې کارزه سیب راغله دي نو څومره امکانات سمادي او مانوي تاسو فکر کوئ د کارزه سیب او د کارزه سیب حکومت په اختیار کې وو در سره ټول د افغانستان خلک مني دا کومالي امکانات او دا ځنی امکانات او دا, دا تخنیکی امکانات او دا ترانسپورټي امکانات او کدا هر څه وو مګر چېن مودریت موجود نه چن دلته یو دلسوزی موجود نه وا د دې ټولو امکاناتو نه اېچ استفادہ ونسوه او کووس وا ټولو شخصي جیبونه تلاړو بختيار صاحب د تاسې په یادې کله چې کرځه سه په 2001 کې افغانستان ته راغې نو یو نیم کال دو کال دو نیم کال د کچکول په غاړه کې واچاو او دا دنیا په ټولو مملکتونو وګرځېدو دومره پیسې افغانستان ته راغلي دومره را پیسې چې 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 داګه ټول تګه دې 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 دریای امو کې دا چولوي دا دې دې امو دریا به درته غرقاو اما چون هغه بعضي خلک دی وختونه کې خبره کوي خشت خشت اول ګرنه حد معمار کچ تا به سوریا مېروه دیوار کچ زه په ټول احترام سره څرګرېسته لرم توهین نکوم اهانات نکوم سپکه سپورې نویم یو افغانم خپل عزت لرم د بل عزت ساتم مګر جناب کرزی صاحب سره کوم څه شاید وباید و د دې امکاناتو څخه استفاده و نه کړه دا چې کم مشکلات د سره وو نن تاسو فکر وکئ مونږه به دا بر برانده مثال وو یو دغه امکانات چې فعلاً مونږ سره دی په وخت زووان کې د جاپان سره نو دغه امکانات چې فعلاً د مونږ سره دی دغه د هند او پاکستان سره نو نو هند او پاکستان کله آزادۍ غوسته ده د ټوله آزادۍ نه د شپک وښپته یا شپک شپته کله کیږي مونږ تاسو پنځنه و یو مکلیزه مخکښو کې څه شې ده چموږه کار احلی کارت نه د سپارله مونږه روابط ته متوجي جواب تم شاته چولې دي تاسو په خدای باور وکئ چې کومه تجربه زلرم په دې خپل عمر کې کدا سلسله په امدی منوال روانه ای دغه استډیو کې مونږ تاسو رنوسو کې نست په دغه بازار کې مونږ تاسو ګرځیدل نه سو نو په کار خبره دادا چې دغه جرم اوس په حالت تکثر کې دی دغه دمر اندازي ته ورسیږي چې دا اوس په فکر وکی اغه د کښتې او د نفر چې چی په کښتې کې وهلي او ډارېدو چا ویلې دغه ته تاسو ورخته کې چې د کښتې قدر ورته معلوم شي نو که چرته مونږه مشران او لیایي امور دغه روابط پرنيدي په دې دیار لسه کلونې کې هیڅ افغانستان ته توجه نه دسوي وای چې دا سرک جوړسو اغه تعمیر جوړسو دا جوړسو دا جوړسو مونږ د چانه کار واړو د امکانات په چوکاټ کې غوړو د ام کنه تو په چوکارد کې کارونه سو د معرف دروازې په پولیسوي په پو همتونونو په تاتیل حالت کې راغلو اسلان زربنہ تعلیم دے زربنہ اقتصاد دے اقتصاد مونگا ډیر قوي اقتصاد وو لکه مخک چې ول سوال سی بویالي مونگا په افغانستان کې ډیر خې منابع لرو دا غرونه او دا لالو او دا سندونه او دا حسابونه کتابونه چې لرو بختيار صاحب مونگا هیڅ چا ته ضرورت نه لرو مونگا خاين جنران لرو مونگا خفافه منابع او بشريات صاحب چاغه او غد مهاله پروژي دي لاس کله یواز دغه وخت نسی چاغه آماده شې دل لپاره چې اغه استفادہ وږي یاغه غد مهاله پروژي دي دې دیار څوک لونه کې چې د کارون چې دی بختيار صاحب په پیسو باندې کېږي ک دغه ديار رس کالو کې د پیسې چې د تا په لاس کې وي اته د وزارت ماليه کې وي خو ستاسو دن... نن د انتقادم چې کې یم دی لپاره دا چې ديار لاس کاله څونه شو فکر کوم چې ديار لاس کاله ورسته د افغانستان حکومت غوړي د غپړه پر خاريجان باندې وچی چې جګړه په خپل د خاريجان لخوانه ده طالب هم د خاريج لخوانه په تمویل کې جګړه ته پام وکيږي ز د د بازي کارشناسان دبازی... یو خبر سر دې راله قله رمه وای چې وطن تخ خپل جوړ نه کې څوک درته نه جوړي دا خبره دا خبره تاسو <تصفح> په خپل باندې بچو نه زړی مور ورته شو دي نه ور کوي مونږ سره خارجيانو یا په مطلب یا به بی مطلب به مطلب خو نه وایم په مطلب کار کړي دي به مطلب هېره تاسو منافع لري منافع منافع خو خبره ده خو یاره کومګه مدیران وې او مونږه د دي دې خپل مودریات نه د دي دې خاروزارو در بدر وطن په جوړولو ایمار کې د دغه کړه و, اي اي و ده ده استفاده کړی و په داس حالت کې بنول کړه وسی لاسم هرڅه ته و ګده او ډیر مشکلاتو تاسو فکر وکئ مونږه په اول کاله چې د خارجین دلتراغلو و کاله اته کاله مخ کې یو ځدی دې مخ په وړاندې باندې لړسو اغه د پینزو کولو شپکاله امنیت ووس نس ته اختیار سیم دا پروسه کاله تاس و تاسو فکر وکئ دا انتخابات چه شي تاسو غوړی وروره چاوکوی غوړی مقام غوړی پیسې غوړی خوبسته دی او بوټو سفلی سره راغلی نن د کابل د د د د د نیم کابل ټول بلل منزل د تاسو لري تاسو وګورئ امدا په خلی بندوي او چې په امنیت باندې بد تاثیر کيده پروسه د انتخاباتو په اقتصاد باندې اقتصاد په سیاست کې زیربنا ده د مونږه اقتصاد بالکل متزلزل دی کله چې اقتصاد متزلزل سو امنیت څه د ما مسلک دی چې وجود ونه لري ستونق فرات په مملکت کې امنیت چې امنیت وجود ونه لري نه کارګر کار, کار کولای شي نه دي قان کار, کار کولای شي نه بل کار کولای شي خامدی کې لانجا چول نه د منم نه منم د خدا په خاطر سره په افغانستان کې نه په جهان کې د سابقه یو کال کېږي چې چيدا پروسه موږ شروع کړی د کمپاینونو سره او اته نه همیشت کې چې د افغانستان خلک د وښتن زده وړي نه دی مننه کوم بشریا خو وخت پات شو بي ته به هم جن دې ته ګرځم قانعسب یو بله مسله اوس تو لاس کله روسته دا خبر راوستيږي چې جګړه په خپل د بهرنیان لوخانه ده مخالفيین د دوه لوخانه جوړشي وي او جګړه کې په پاکستان کې مات یو سوال پیدا کیږي کی کی چې هغه خلق خلک خلکو چې خپل بچیان اردو ته پولیس ته امنیتي ځواکونه پولیسو کولیګل هغه وجل شول لاسونو په خې پریښوي کوندې اطمینان پات شو وی. جواب وین کې د دې په مقابل کې څوک ده چې جګړه د امریکا خپل ده افغانستان بچی د جګړې په مخابلې لپاره د چاپ مقابل کې لګل یو مسله کله مخالفت وکړند امریکای خلونه روزل کېږي امریکایان تمویل کړي دوی خپل جوړ کړي هغه چوکلن ماشومي په دې نوم باندې idam چې امریکایان جاسوسي کوي ملای امام د مسجد باندې سر پری کوي چې ته د امریکایان جاسوسي ال طبيعته څنګه کولو چې په دې نظام کې مونږ توي چې مونږ ورور دی راشه ماسره او ځای شه تا خو ډیر پختن لري د ټول زواب سوق ورکي په آخر کې ګورم بعد ته وي <ملا> چې شپره زلګي <laughs> دا جګړه افغانان پکټ پکې د سوخت موادو دا جګړه د افغانانو په خاورې د افغانانو په جغرا피ا د افغانانو د مناپو پرځید با بندي د افغانستان په په خاورې کې روانه و درستره د له لپاره جدیدګه بالد هر خپل حساب ته درک مثال درته درک دی طالبنوم د حزب اسلامینوم د خلکو د ادب رضایت نوم د خلکو پرار له دغسګه پاساد پاساد ز بیا د ترایم چې دا پاساد بل د 2001 کال لمختی د اوستاد رابادي رېجنټ ټولو پاسید رېجن مو په افغانستان کې اما پاساد په دغه کاچو وبدل ته پاساد چراغې د سترو بل ټرنیشنل کمپاین یو خبر ده چې هغه ایرانه شي ځین خلک د اسیدا کې یو یا کسانه په کابل کې ناستي په سټو کې وایي چې د طالب پونوم جګړه ده او طالب نشته تر شاهد ده او دا وغه ده دا درسته ده چې جګړه پرتل تمویل سره نو شي پر موله ای تو کوم ک طالب د اتمان تر شای څوک دی اما باور کوي چې په کلی کور کې د خلک زنګ وي چې او شر او نامغه د کلیو منطقي سړې ټولي اما سړې په دوري باندې وਹੀ اما سړې د نور مسائل تر سره کی مطلب څنګه نشته دغه طالب شته دې څنګه نه کړی شي بله کلکونه په پاکستان څنګه تاو جس څنګه طالب جوړ شو سرنګدا خلک دته مجبورې شو چې د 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 ول دا شوی دا بالکل باقع... شوی دا دا په کله د هغه څه دي زه درته وایم چې په 2001 کال کې کله چې د انتقالي حکومت زه یو خبره کوم زاد خبري سارته بلش درې اساس دغه منډ دغه پواینټس رو چې یا هغه د اعتبار درې مهمه دي چې د نړیوالو قواعد ترالې لومړی دا چې موږ په افغانستان کې د تروريزم پرځید جګړه کوو او دا خو بالکل بګهم ور سره بلګري چې موږ هم د تروریزم په ځای د تاسو سره ولا لريوال ټول له لريوال ټول سره اما هیڅ کله د لريوال ټول نه حڅونه کوله چې زبږ په سیمه کې شالخواده تروریزم دی تمرین او د تروریزم د تجهیز او د تروریزم د روزنې منابع له منځه یوسي بېلکل برعکس د افغانستان په خلکو راوړول په 2011 کال کې چېل ثابت کړی د پکتیکا په د 3 څټو کندو کې په قومي مشرانو باندې دربا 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 ترغزا کوي په مونږ واچول ستټو پوری د خلکو د کرکې او ناپړه ورز په امریکا غا کېوم د کرکې او ناپړه ګی راپی ورسره راپورته کوي ام د د د امریکا د پکتیا ولایټ د کوسین پسی مکی پر یو کورې بم واچو شپاک جنکې درې ماشومان چې یو يم بالغ نه وساله کور سره ولاړو او ساري هغه خلک خلګو راويستو د دې لپاره په خوند مخونه دي, دي طالبان دا درسته ده دا مسایل تر سره شو دي تر سره دا به خبرته دا به په غزني کې په غزني کې مثال درکو په غزني کې واده تا کورنې تلل کنه وامور باندې والو ته پخې کې دا چې ماشومان چې لاسونه پهن کړیږي بالکل دا وژن شو کنه دلته بیا دا په مقابل کوالیده غ کړکپدان شو وژن خودواړه دي د کورنۍ چې سي امریکایي وژنې چې پښتوني وژنې خو جل دي کنه دغه د تروريزم دغه د تروريزم خنامه باندې هغه توجه کول او خپل باندې د تروريزم څخه مخ راوول دغه ټول دواره خو ته یو شاند مسولیت زه زه درته وایم چې لدی خاصه هم لدی خاصه هم د جګړې د جګړې د تکثّر یا د جګړې د د د د د لمانه د غازېدو لا پرداسه کوشش څه سي په یک طرفه شکل د بن پټو په خاطر کې د شمال د یا اما دا مسائل چې دي یو رقم په اوزاب باندې پردا چول دي دا مشکلات به وي په ټول برخه کې اما نن شي کې د ل چې مونږ دا جګړې ته بل نوم ورکړو چې د مجبوریت لمخه جګړه ده تر بل نظر یا کله سړي نظام متعادل دی به کل سده نظام عدالت ولرنی د ری وزارت ده د خدای لپاره ټیوه کلی ت ورکید دا دا خبرې او هغه هغه قانې سه بیا مثال درکو زما او ستنه د فساد نڅوک دلته ډیر په تنگ دی د ملکی خلک لوجل نڅوک ډیر دردیږي آی موږ ټوپک واخل خپل مکتب رانکو وکلن ماشوم وجنوبل وجنوب چې دله لپاره چې زه مجبورم مبارزه کوم دا ټول دا ټول دا ټول زړه سرمنه ابا دغه دې خواته هغه هغه خواته دغه جنایتونه دغه جنایتونه ورته پورز باندې په ګورننه باندې اټیمات ختم کوي دې خواته دې خواته په ساتي ادامه پر ورکړی جنایت نور هم سپیاولای شو مافیا نور هم سپیاولای شو لکه قانون سره سره غړوین کې نور هم سپیاولای شو او په اخیره د یو په دغه تصور لمنځلارې یاده دغه مازالې اوبدغه ترتیب باندې دغه د حالت سره لاسګړی و نه چې د د جگړه دغه پاشار یار څه په پوزي له اسوان دي چې کله موږ دا خبره کوو چې ری جمهور ویل کیږي چې طالبان خوشي کیږي ته هتا امنيتي چړوا کوي داني وکړي چې جګړه په میدان کې ولشي وي به ته خوشي شي وي دي تر څنګه نو وایي چې جګړه ته طالب پونم تر سره کیږي یا مثلا کله کله وایي چې په خپل امریکایان پکې لاس لري هتا دولتي مامورین مداخله وکړي څنګه به یو سرباز بیا په انگیزه باندې او په جرات باندې هله جګړه وکړي یا په امریکایي باندې تر څنګه دا هغه باندې اعتماد وکړي ارزدا ده جنای بختيار صاحب چې یو دي خلق او دي احمد او دي محمود وینا ده او یو په حقیقت باندې خبري کول دي من غواډای و چې د طالبانو د وجود نه مونږ منکر کېدین شو اما داس اول ورس پر ورز د غو تعداد زیاتیږي ورس پر ورز باندې یو غي تقوی کیږي خپل امکانات بمګورو دیاغو امکانات به موږ ورو خپل ترانسپورټیشن به موږ ورو دیاغي به موږ ورو خپل لباس البس په تابستان په وې کې او په زم کې بخپل موږ ورو دیاغي به موږ ورو مونږه ته په مراتب جدی مونږه امکانات پچیش کې کوو اغه امکانات پچیش کې کوي خو یزین زین کوزبرک صاحب تشویده چي امنیت ځوكون او وسایل او مرمه خلاص شي وي دغه ډیر پیمانه وي به دانه د چا ګونه ده دغه حق چا ګونه ده چې په راس کې قرار لري مونږه به حد ازيات مهمات لرو موږ بیا حد ازيات سره لرو مګر هاغه څوک چې په دی منیجمنت په مقر کې ناسته او اداره پلاس کې ویل دا دغه زافوسیږي که تاسو په چمبندیکم بشریار څه چې نن درسته دی چې دا ټول تخارته چې څوک د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله کوي څوک چې افغانستان ته جنگي ټول ور باندې پیږي واضحه خبره ده آیا دا د حل لار ده د مسولیت نه رفع کېدل ده چې ځان مسولیت تخلاص کوی چې جګړه خو عايسای کوي پاکستانی جنرالان راغلی دي د فکر کوي چې مونږ تبارات راکولې شینې نه څه کوي په دې باندې چې زه خپل مادرتمخ کوي لې چې خپل وطن په خپل ونه ساتم او په خپل باندې مردي ونه کم په خپل د خپل افغانۍ او د غیرت او د اسلامیت نه کاروان خلم زه پر دې سره د ما کورن جوړي اغه سړینا بز کوومک غوړم مګر کومک ته متوجي اوسېګم منګه چې ډیر لس کاله مخکې طالبان واغله د قسم خوشی کړو به مونا واچوي یو مڼا واچوي یو خروار واچوي دا وکي هغه وکي خپل وطن دی حالت ته راورسو نور مسایل دي بشريات چې کله ديني وک پټوګه مطرح کیږي مونږ ویل چې نیو کده اسلام لپاره دي اوازنی امنیتور ګانو دوی کسر فکر وکي دوی منفي ګرای کی اما سی اساسي سوال ده تاسو په سرحد کې دندم اجرا کړی دي بله په ولایت کې خلک پورته کیږي د مثال په ډول پکتیکا کې خلک ویل چې موږ سرحدي پولیس کم لرو کچې د سرحدي سواکونه ډیر شکیږي د مخالفینو دراتک مخاوني دي د کورنۍ چارو د وزارت وایي چې موږ په کافي اندازه باندې سرحدي سرتیر لرو تاسو سرحدي کې دنده تر سرکړې تاسو معلومه ده دغه مساحت چې موږ له پاکستان سره لرو فکر کوي چې دغه ورته کافي وي او بل سوال دا ده چې به ته دوی ته متوجي کیږي کچې ته موږ د سرحد لپاره کافي سرتیر لري چې سرحد وساتي بیا څنګه موږ بل خلونه موږ دا کوي زر پاکستانیانه پیسه رک باندې عمله کړي ده درې زر پاکستانیانه سنگین باندې عمله کړي دلته راغلي دي بیا دا کوم خلونه اوانه راغلي کم د سرحد نه راغلي جناب بختيار صاحب کومه دشي وې د افغانستان او د پاکستان سره لند سرحد نه متجاوز د 2000 کیلومتر بله دومره امکانات او امکان لري د دولت سره نه چې د سي متر په متر یا لاس متر په لاس متر کې نفر و درې ځکه د ماده سترګو لیدله حالت ده اما هغه کومه قوت په وخت زمان کې ورليګي آلته یې مګر په عسکريت کې یو شی ډیر مهم دی چې د قوه او ریزرف او احتياط په هر کټ کې باید وسیږي په هر غوند کې باید وسیږي په هر فرقه کې باید وسیږي او په هر کټ او ټولي کې باید وسیږي سپدی صاحب دا شې نه ستړي نو د تا ما اصلي مطلب کچیر ته تاسو مخ کې و ساتم وقته د وخت مسله هم دا کدس یې منګ راغوند کو د افغانستان نatan had police of the amnesty sa pa majmu ki tol ka manga tasi wuko che yow asasi qanun ya farai qanun dasi qawanin waza ko de aind hukumat da peshnad de de khala de tajrube pe hisab bande wayam che dasi qawanin che agad afghanistan de aini o zehni shrayat o jawabgoy wosi gi د چې ونی سي لا کا په وختو زبان کې چې دي جماهيري اشتراکی شوروي اتحاد شوروي د قانون راغه او تحت لفظي مونږه تماناسو یا مثلا مونږ فعلاً الهام او اقتباس اخلو دي امریکایي قوانینو د مونږ یو افغاني او سنتی تولنه ده د دې د خلکو د خواهشاتو او د ضرورتو مطابق قانون جوړسي او د دې نه او چټ پوینت به زده چې قانون په ورسي کې کینې کی خدل سي په تاسو کې اما یو شیده به چې یاسب چې ډیر مشکل په قانون کې نیو ډیر مشکل په عمل کارت کې وی زدار تداوم زبا یو کوچ ټاک مثال ته توه دی قانون د سولې مثالونه یمنغو تاسې اساسي قانون د دولس فصل 112 پټمادي زبب مشخص د سابق زب یو سابقه در پولیس په حیثیت کې زو د 111 ماده خبردار ته وکم په 111 ماده کې قانون کشف جرمي پولیس تور کړي دي تحقیق او تدقيق او اقامه دعوی سره ورته ورکړي دي باز دې د مجدد او издار فیصله دغه تور کړې ده قاضي تور کړې ده چې په مجموع کې دوی ته هيئت ضبط قضایی وایي د کې مقنن ډیر زیاته بنصافي کړي ده مونږو تحصیلوی جرګه جوړ کړه او دوه تیا کال کې په دغه قانون پاسو پام دی مواد او پام دی فسونه کې مګر جدي توجه ونسو یو پولیس تاسو فکر وکړي د سړک په سر په وڑی کې په کوم مشکلاته کې ولاردې په ځم کې په کوم مشکلاته کې ولاردې یو نفر مجرم نسی یو نفر مجرم نسی ډیر به کنه واړم وخت کم دا دی دا اخلي باید دوا وی اسالتو نه جګې ابتدایي اداره اخلي دا سارنوالته ور کوي سارنوال ست دمه شپږ غزه سلام دی ډیر می ورته احترام دی د پنهو بجو بند راځي او په دوه بجو په درې بجو کې دا کلی واغانې چې دورتوس واکونه پولیس تاند خوول کیږي چې چي... هغه چې راایم د چې په خار کې تر سره کی نه په جفها کې جګړه سوال مده د دغه لیواګانی یا اردو کل اردوګانی چې نور زینو کې پراتی دي کدا د خاورو په ځای باندې سرحده ته نږدې لاړ شي کدا خپل کدومر لوی سرحد مخونې نسی هغه مخالفیین چې په پراخ کچه باندې راځي جګړه کوي به ته دوی خپل ټپيان انتقالې یا نور وسایل تر راځي د غزمه لمه نه دوی نشي کولای چې مهار کړي یا ډېرستون زړه د ټکر مسلکی جواب درته وایي جناب بختيار صاحب چېرته اوس جنگ ده بله ته یو طرفه منډوي زبلت که نورمالی زه د خپل تجربه درته وایم چې د غدري اورګانون نه دي هر یو خپل خپل وظیفه لري یو بلکې باید تداخلي وظیفي وجود ونه لري د هر یو خپل وظیفه اصلا پولیس دا تنفیذ کولنده دی قانون دی دامن دی امن او نظم او اوسایي هم په داخلي حدود اربيستانو دونه یو ټوپک نه پولیس یو دنده یو فکټ دی په عمده ترتیب باندې اردو څخه یو دا د مونږه د تابع سره د پولیسو د تابع او د تكتيك سره د اردو ډير زيات فرق نه په نورمالو شرایطو کې د اردو وظیفه دات سي حريم د افغانستان باندې جغرافيات افغانستان باندې د خارج نو تعرضګي د په مقابل کې دريږي او امنيتي ملي چې په یو وخت ورته ډاکټر صاحب نجيب خان نومي شو او بل استخبارات نومي شو او اوس ورته امنيتي ملي وي د دوی مشخصه وظیفتات چې دوی د سیاسي جرایم په سيګرځي هغه سیاسي جرایم کوي د وطن دفاع کوي او بل په تنفيذ د قانون من سره وي اوس پولیس بیچاره دې په واسبانه چې قانون تنفيذ کوي جنگ کې بل جنگ کې اخته او خپل اصلي وظیفتونه مکمل پاتیدل ډیر منکو تاسو ټول چې په باسکی ګډون وکړ کور مو دان تاسو ټول دونکو هم مننه کو وخت پرد د خطروان بیا چې پریشي بیا په دستان خفه یو ډیر ومن نه کوم او تاسو لدون کوم من نه کوم تر دې د موزم غلطیا او تر بیا د وخت یې پام نه